بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئی ایم سید عرفان اللہ فرام نور صاف سلیکان سینٹر پشا. یا ہو کم آئی ڈی نشہ سازو لے کنا او نا کوئے کنا دا رنگے کنا الگ تو ہے کرو جیم دی آسر یا ہو ٹک شوا ریکارڈنگ کے برای شبہ دا فیدہ بھی در تکیزا بس یا بے رستم کتیش ٹک شوا کنا نیٹ سلو دے ٹھیک شو اس دے کے دا تا بترا شی ستا میل تا ٹھیک شو کنا یا سائن ان کنا سائن اپ پکے تا ٹھیک شو یا ہو رجسٹریشن ٹھیک شو ہا نیم ستا سری فیض اللہ خان صرف فیض اللہ بس ما کی رسطے سمنا سرنگا ٹھیک شو خجندر دا دے کہا جا فرسٹ لاس نے دا دوارا دی کمپلسری خواڑی کنا میل شو برڈے سرا من زر وایا ڈے ایئر رکشوا کنٹری پاکستان لینگویج انگلش ٹھیک ہے دادو جی ہاں ہاں اس تا آئی ڈی کم خواہ ہے تک سنگا آئی ڈی دا سو تارا پر دی آپشنز در کڑی دی کم آدھے خواہ خواہ دایو دا فیض اللہ فیض اللہ دا خوڑے اور بجیبہ لگی یار حاضر ڈیٹ آف برتھ وہ سرو لکھو ٹھیک شو کہنا گورو چا دا اویلیبل دا کنا دا اویلیبل سنگ ہو شو مشکلات خوصا نشتا دا آئی ڈی بھی نا دا اویلیبل پوشو کہنا نو بلا بل سے سرو گورو 0786 یاد سے وہ گزا 7860 ٹھیک شو یاد سے وہ کوئی اومنٹ خا نا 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 خو وسر راشی کنا 7886 وسر راشو گرم گرم زہ پا مخیر خواہ اوکی جی ویشو گول لکھ ٹھیک شو دام ندا اویلیبل خواہ ٹھیک شو دایو اویلیبل دا 7860 کو بلا تا ہوئے نو بلا بدل لوگو رما ہاں اوے تا جو بیاخ پلا جوڑے کے پراپر با جوڑے کے پاسورڈ والا ما سور کو فار ایزیمپل ہاں اے بی سی انڈرسکور 123 میں وار کو ٹھیک شو کہنا اے بی سی انڈرسکور 123 تاسو بیا بل وار کے خیر دے ہاں الٹرنیٹ ضرورت نہیں سٹرے ٹھیک شو ہاں سلیکٹ کوسچن کوئی دن دے شوی دا ہاں ہاں دا ٹھیک شو ستا کم یو ترے ڈیر خوخت دے آگا نمرا لو ہویا ٹھیک شو ہاں بل سیکرٹ کوشچن بہو گرو ہاں ہو از یور فیورٹ آتر
خیر دے بس دا نه دا ټول یو شانتی کیا چې وکنه چې بیا رسو ته مسلې نه وي ښه دا دې کې الله په کار راځي کنه چې کله تا نه کر پاسورډ ایر شي ٹھیک شو الله مې اخبار ښه اوس دا وی څوک دا یو ټیکسټ انټر کا اور یو بل وګورو کو 75 خشان دغه کوډ رالو سری فور آر اور اگر یہاں صحیح شو اے ما جوڑے ہیں بلاک کڑے نو نو اے ڈی اپڑا کپڑا کچھ کئی دا رہی کنا ڈی ایس جے ڈی ٹھیک شو create my account a code we know say u double l f n s how can I write the capital of small like sab sir likh liyo kana number 12 small ki likh liyo دیکھے دا ڈیر غٹ مصیبت ہی دا اس لگیا بو دے وانا بس منگا ٹرائی کو اے بی سی انڈر سکور ون ٹو تری اے بی سی انڈر سکور ون ٹو تری آہ واہ بالکل خیر دا خوب بکر آزی نو دا خوب بکر نو اس سرنگا B T D F D T Z اچھا کہ دوسرے کے کئی کہنا چاہے لگا اس جو کس بعض سافٹویئر دستی کہنا جاگا بس آٹومیٹکلی ای میلز جوڑی ہو جوڑی پوئے نہ شوے نہ دے ہو جانا دوی دا لگ دا غزیہ دے چاہے فضول ای میل اکاؤنٹ مک سر نہ جوڑی گی کہنا اندر جاگا بس آر یو بزی ہو ایک ای میل با جوڑی ہو بس خدا کرے جوڑ شو ٹک شوہ کنٹینیو ڈال خان فیض اللہ 7860@yahoo.com ٹھیک شو ہاں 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 7860 گورا خدا سائن آؤٹ شم کہاں تا سائن ان کیے گے بس سر رنگا گورا ورلوز خان नेट लग स्लो देखा ना देव जना लग صحیح شو سائن ان دا والا پاسورڈ چینج کے کم دائرے خوخی نہ دلا پاسورڈ بھی چینج کے ٹھیک شو کا بعد ٹائم کا آگئی یو ایس اے 81 تم غیر چائنا 77 دی رشیا 52 میڈلز دی خواہ اگر اپر اگویت عمر تیر کڑی تیاری ہے والا کہ مون خلق کم دے تیاری کئی بس رب اگر ٹیم کی سیاسی ہو سو کسان ورو لی گیو اگر تیاری ہے والی تسان نہ ہو فرنی آسٹریلیا والا سب تو سپورٹس کے لگنے سے سپیشل ہاکی کرکٹ کی سب آسٹریلیا والا رہے ہو نا ہم لگے کلبوں نے دی دا غیر دی دا مدل دے کسا دی سولیات میں شسندہ پاکستان کو سب بیر تکلا رہے سے
ٹیلنٹڈ بس ٹیلنٹڈ شي دا اوس وګوره مخکې به په کالجونو کې سپورټس سیټونو هغې ختم کړل یونیورسٹیو کې به سپورټس سیټونو هغې ختم کړل په ډپارټمنټس کې به سپورټس سیټونو یو نیم کې پاتې شو کنه نورو نه ختم کړل نو لکه چې ته په کالج سکولس کې تا ختم کړل یونیورسٹیو کې نو اصل ټیلنټ خو دې ځای نه وځي هغه چې جاب ته ځي نه خو بیا د نوکری دپاره بس لګیا وي هغه خو بیا عمر یې تیر کړی وي نیٹ کمزور دی یار سومرا نو زهره خبر سستی کې واخد نو بل کوم دا څنګه کمپیوټر شو ټي وي نه دی ډیر زیات کار دا کو ټول خلک را غونډ موبایل شو ټي لکه کم الکترونیک میډیا دا کنه اوس ته سایت جوړ شو چې سایت کولاو شي کنه یار او دا په ساينن باندې مې کلک کړې ده بلکې د سکار وو کو اوس هغه ورځ هغوی هغه ښځې وې د هغوی یار هغه نه یو ښځه وه نه هغه 120 کیلو وزن یې اوچت کو نو ته 120 کیلو اوچتولی شې ته دا ځان ته سړی وې 120 کیلو ډېر غټ وزن یې دوه منه وو شل کیلو په کابل کې هم نه شو اوچتولی او دا خو دا دې سره سکه بهر لکه بس اکاؤنٹ جوړ شو کنه لاګ ان نیم او پاسورډ به ولا ورکې دا اوس نه کولای غو نه خدای مونږ به بل څه ته لاړ شو او دا غره فیسبوک ته به تر راشي څنګه فرینڈ او بیا ګورو چک پیا کو کنه نا په با ډیر لکه زه ډیر کم فیس بک استعمالوم به حد کم استعمالوم زه او بیا ګورو چې کم کیږي دل لکه سو فیض الله سیون ایٹ سکس زیرو ایٹ یاہو بہت سر نے لکھے ہاں سو اے بی سی انڈر اسکور 1 2 3 آئے ہائے ٹھیک ہاں اس دل کے تلک اوس دغه جوړ نو دې دا وی کنه چې دا یاهو چې کوم ایمیل وی کنه هغه نوم سره چې ته جوړ کنه خو به ته شو نه ته دغه رنگو کزا اوس ولې لړشتا کنه کنيشتا یور ایمیل سری دے کے بجائی کا نا سر داش پر فیس بک کے بجائے اگر مداز پر یاہو کے ریگولیشن فیس بک کی سر دے سنگ اپ ہو بہ سر دے نا نا آو اگے تے جو لے شم دا ائی ٹی تے جو ما خو دا ما غزا کز استعمال ہوندا تا کنا چے تے شو سے لگا وس آل ڈے منگا چیک کرے دا کنا دا و بیا تے وئی چے دا آل ڈے ایگزسٹ او دا وا پین شو سن م پر اور دا پرابلم بگڑ گیا کم پرابلم
آزاد ٹھیک چھو آزاد آزاد خیر دے خیر دے مجھے پکران نہیں چھنو سب سر بیا سکو ما سری دا تاسو روز اگر ان باکس ته یو لته ډیفالت باندې راغلی ٹھیک شو کنه ته چاته ایمیل لګې نو کمپوز بک لیک کې دا کولې شي کنه ایمیل وغیرہ خو لګلې شي بیا کنه ایمیل به دا ځینې دا کلیک کمپوز اوس نت دورا سلو ده نو زه راځم زه دوانا ٹانگا ٹانگا تاوی گن السلام علیکم خیر ساجد کلی صحیح شو سکایپ چې کوم دی نو هغه هم دغه رنګه دی دلته کې ته راشه کنه نو که ما سره خو سافټویر به پروت وي که نه پوه شو نو که نه مې در سره پروت نو آنلاین اویلیبل دی ټیک شو که نه هلته نه به ډاونلوډ کړي ما سره آی تھنک چې اویلیبل دی دلته کې زه ګورم چې کوم چې پروت دی که نه دی ما سره دا اسکایپ ما سره پوه شوې دا به انسټال کې سو پورې چې دغه چلېږي نو هی پره به مونږ دا کار ورسره کوو فخر یې ده که نه مونږ اوس لکه جنرټ سلور نن بې حده زیات ټیک شو دا نیٹ نه مم نیٹ نه مې ډاونلوډ کړی دی ټیک شو که نه آی اگری نیکسٹ دا ایگزیکیوٹیبل فائل دی دا کو ٹی ایکس ٹی فائل دی کنا دا اوس ایگزیکیوٹیبل نه دی یاداش ہو دا جے تک لیکن دا اوپن شتا تا دا ورژن یې وی کنه لکه دا زوړ ورژن نوی ورژن دغه نه نوی ورژن ویل سی کې خو به کوم دل په نت لکه دا خو د څه یو کوشن نه کنه چې لکه دا اوس قتل به واړی په نت باندې پوه شوې پوه جو نن پتا نه لګی تاسو سره مگر کړه دے چرا نن به کم از کم کار سم نه کوم گوگل گوگل میں اوپن کو دا ٹھیک ہے
हाँ और स्काइप नेम तो नवे क्रिएट किया है नवे अकाउंट ठीक है आधा लेको इस ता न्यू वर्जन ऑफ वीएलसी प्लेयर दल द कोली का था याद है सोली का था वीएलसी स्काइप दबारा बदल लेके अकाउंट तो क्रिएट के ठीक शो करना और क्रिएट एन अकाउंट स्लो देना नेट बेहद ज्यादा स्लो है आज की क्या ना वीएलसी की जगह की स्काइप की करना ना बात अलग हो जाए मास हर एक करना और तो दाने टावेले बली ना खुदा है जो सुनेर दो रस्तों में सब टीम व्यूअर क्या मिस्ते की गया आओ आ क्यों आईडी जोड़े स्काइप हमें को बंद और दा ख्याल है जवार ला پام دے دے ہلو دیکھو جائے جتا اخپل نام کوئی سی بیا کسی نم کو منو مم تو راک بولی شم ایڈ لیٹر آلہ ٹیما سر آوے لے بل دیکھا نا बताएगी स्लो स्लो सरंगा नेट स्लो दे दिया आ स्लो दे बेहद ज्यादा स्लो दे था ना तो दाम न की गया ना आ बस आवारा जम चुका था ना कौन-कौन तरीके हम दागा रखे ना हम खुश हैं کوئی کو مطلب ڈز ناٹ میچ نو ڈز ناٹ میچ نو بیا وہ پہ ٹرائی کے یو پہ صحیح کے خام خام بار بار وہ پہ ٹرائی کے ہیٹ اینڈ ٹرائل باندھے وہ پہ لگ گیا خدا چاہے نیٹ تیز بھی نو بس اب پٹ کڑک پک کے اوشی لگا
ورشي کنه بس بیا به سړی فیض الله دی کنه قسمان دا نور کلاو یو دا نه کلاو نو سکای باندې هم دا لاندې راکنه سکای باندې ساين اوټ شو سلام دا لري کنه کریټ نیو اکاونټ دا سکایپ تم نو تیما په سکای باندې هم ټرای وکړه کنه ایتھے وی کنے وی اکاؤنٹ جوڑے شو کنا سری ای میل ایڈریس ٹھیک شو کنا جیمیل یاہو جیمیل ہاں جیمیل ورکم جیمیل دشتا نہ بس سیرا نا جیمیل جان لے جوڑ کم دا حساب دے کنا جیمیل مطلب میں تڑے خمیو دے کنا
هغه به ګوګل ته لاړ شي، دا جیمیل ته لاړ شي. منځ اپریل دی. سټی دیر موبایل نمبر 303 86 3 6 8 6 8 4 8 4. بس پرسنل کنورسیشن میں کہے گا بس اپ یوز ہوا خاص اسکائپ نیم دغه به ورکړو چې دغه لانجو نه وکړي بچ شو پاسورډ ډز ناټ میچ او دغه نه ټیک شو که نه اوس نه شو کولی لانجې که نه هسې دا حل دی نو دا یې همدغه کوم که نه همدغه رنګ در لګیا یم که نه دا څه شی دی 308 sentence now. تا ته یو میسج راشي په موبایل باندې یا په ایمیل کې به ته راشي دغه موبایل نه دی دې باندې یو میسج راشي بس وشي نو بیا ته خیم په جو وشي که نه نام نه خلاوي کوډ مو ورکړو نو تھینکس نہیں تو کسی پیسے کال والے کا نیٹ ورک پر کے دام نیٹ ورک پیسے اسکائپ اکاؤنٹ کے
پاسورڈ دے سر ٹھیک شو صحیح شو دا اکاؤنٹس دا کریٹ او اسکائپ تے تراش او سری کم دی ایسے پہ کہنی سونا سوا پر جی اس کو راش دل کو تم خامخ شی تصویر دلو واسم دل تم خامخ شو ورته دل تم خامخ شو ورته کنه دا غران دا دا نه پټ شم ٹھیک شو ٹھیک شو تا ته مخامخ ته کینه اله مخامخ ته ګوره بالکل گورا خورتا کرنا بس دار اکاؤنٹ اسکائپ کے جوڑ بس مزے کا وہاں صحیح پا بس پتہ کہ نا سر مرگری مرگری ایڈ کا ایڈ کانٹیکٹس نور مرگری جی سوچتا ہے پس اسکائپ کے نمونے درزی ریکارڈنگ ہم نے کچھ ساتھ کھول لے جائے ہاں بدا خواستان جی خیر لگ رہا ہوں یہاں گورو چکے ریکارڈنگ بچت شی کرنا خیلی